الا لا لا خپل مات شو دموګه په لار کې چاټه کوله لا لا دي لا لا نه داسیا سر اوس پم دم لا نه خلاص کړي و ما لا لا تم په پردې پوله ناسي مونږه کې چاټه کې موګه چاټه کوله مونږ بریز د خپل خلاص کړو زړیا او پردې واخه ټول وره بل داسه غلې کې نه پسا یګه تاسو څه ته لوي خوشی ګرد ورشا بجلی خراب ده میټر پسې کسرا ولای ټیک ته لالا زو هغه پسې با کسرا ولو خدا لور دې کنټرول کسړي اوس بجانې لې کته ورته وکړو زه ټیک ته ټیک د ورشا دا تخپل به ګوتې ونه وای ټیک ته لالا نو پکې سره چې و من سیرانا انګلو دې نو کس ته کم ځنه اور دې میټر لا بڑا پکس سکے زو پیدا دې شم کمای ماچی لارا بتماشی کی دې سنگ سم کو ور سګور غنوش تلاش پلاش راولا او سشی راولا چې زو تا ودری کما دې سمون کرن یرا کانکل و بدی نسی بی بڑا تر ازا تو تر ازا تو ور لالا دې میټر پر خبرې کی دا بده شو کا دې بیا تا تھی ارے کا سامان ډول نما نو تکی کی نا ها تا با کو دې دیوان ورک راک راک बिल्ली समा का तो ऊपर होते دې ویډیو مقصد دا دی دا سه هر قسمه کار د بجلی را دي مهرباني وکړئ تاسو ته یو اپډاون سره بيته کوي او ستاسو په خپل کې پاتې مو دا سه ډېر ځانونه چې دې اراده ته نه